Starting with the name of Allah, the Most Merciful and Gracious. Dear student, munga the anatomy and physiology of second semester new unit munga shuru kade nervous system. The nervous system chikam three part wa munga discuss kade de namak ke lecture ke da chikam da gi four part ten wa munga padi lecture ke discuss ko nomas razu munga cerebrospinal fluid CSF satawai CSF chikam de basically da zamun sara yo qism fluids di دا د سن جوړوي دا اصل کې یو ټیشو چې دا مطلب دا غینه د فلوئید جوړوي او دا جوړیږي په کوم ځای کې په برین کې یو هالو سپیس ته یو ډټ ځای دی مونږ ورته وینټریکل وایلی شو نو په هغه وینټریکل کې زمونږ سره دا یو قسمه فلوئید جوړیږي چې هغې ته څه ویلی شي هغې ته سی ایس ایف ویلی شي سیریبرو سپاینل فلوئیډ ټیک شو نو دا زمونږ سره داسې فلوئیډز دي د دې دا فلو چې دا په برین او په سپینل کارډ کې څه کېږي کېږي هلته کې د دې فلو کېږي په برین او سپینل کارډ کې دا جس لایک د کوشن د یو پیلو سپورټ ورکوي زمونږ برین لا او سپینل کارډ لا اوس که مونږ برین وګورو دا زمونږ د باډۍ مونږ د دینه مخکې خبرې کړي چې هول کوارډینیټینګ سنټر دی زمونږ باډۍ چې دا هغه د دې برین په کنټرول کې وي فار ایگزامپل یو کس دی دا هغه هیډ ولګېد او موټر سایکل اکسیډنټ نو الله پاک ته دی اوس برین نه ګیر چاپیره یو داسې فلوئیډز پیدا کړي دي چې هغې ته مونږ څه ویلی شو هغې ته مونږ سیریبرو سپاینل فلوئیډ ویلی شو دا یو قسمه دی دغه له برین لا د یو پیلو سپورټ ورکوي د یو بالښت د یو کوشن لایک سپورټ دا ورکوي د دې کار دا دی که داسې ستا هیډ ولګي نو دغه شانې دا هغه ډیمیج کېدو نه یا د انجری کېدو نه دا بچ کوي نو دا فلوئیډ په برین او په سپینل کارډ کې څه دي هلته کې دا موجود دی د یو کوشن سپورټ ورکوي بل د دې دا کار دی په دې سی ایس ایف کې اصل کې څه وي دا سیریبرو سپاینل فلوئیډ که مونږ وګورو په دې کې پروټین هم موجود وي پروټین کې زموږ سره به اسپیشلی که البومین مونږ واخلو د البومین کار ادا دی چې دغه تل کې هغه هغه اسموټیک پریشر چې کم دی هغه مینټین کوي دغه شانی کې دا سیریبرو سپاینل فلوئید د خپل نارمل مقدار نه زیاتېږي نو هم انسان ته چې دا هغه مسله چې دا هغه کریټ کوي دغه شانی کې کمیږي هم مسله کریټ کوي که زیاتېږي هم مسله کریټ کوي انسیپلایټس مونږ وګورو انفلمیشن اف برین سپینل کارډ هغه ته مونږ انسیپلایټس وایو دغه شانی نور مختلف قسمه هغه ریزز چې کم دی هغه هیومن ترات دی نو سیمپل کتا سونه سوتا پوس وکي چې سی ایس ایف ستا وینو دا سیریبرو سپاینل فلوئیډز دي دا په کوم ځای کې موجود دي دا د برین یو دغه د زمون سره هالو سپیس ته هغه تمغه ورټیکل ویلې شو الته کې دا جوړیږي او برین او سپینل کارډ لسه کې سیمپل الته کې دا سپورټ ورکي نور د دې دا کار دي چې دا نیوټرین هم پرووایډ کوي په دې کې یو خاص ایمون کې پروټین موجود وي دغه شاله ګلوکوز وي په کې زمونږ برین سیل لچ کم پکارز دي نو اوس راځو موږ د سلاید لا چې د سلاید کې دیو څه خبره کوي نو دی و چې د سیریبرو سپاینل فلوئید از ا کلیئر کلرلس لیکوئید دا زموږ سره څه دی کلیئر دی او کلرلس لیکوئید دی مطلب د دې هغه سپیسیفیک کلر نشته لیکوئید ټایپ دا وی ټیک شو دټ فیل د وینټیکل ایر کلر اف د سینس اینڈ باث از د ایکسټرنل سرفیس د سب ایرکینایټ سپیس تاسو به مختلف هغه لیر چې کوم دی هغه دی نمخ کې لیکچر کې موږ ډیسکس کړو چې دغه نه ګیر چاپیره تری لیر دی زمونږ سره څه دی ډیورامیټر دی او سابې ریکینایټس دغه دی زمونږ سره او بل زمونږ سره څه دی ډیو دغه دی ډیورامیټر دی پیا میټر دی او سابې ریکینایټ میټرز دی نو دا درې چې کوم لیر دی هغه موږ دی نمخ کې دغه کې ډیسکس کړو نو دی کې سابې ریکینایټ سپیس شو یا دغه شو پدې کې دا وینټیکل کې نه وینټیکل موږ ساتو وې دا زمونږ سره یو خالص سپیس دی نو په دغه کې زمونږ سره دا کلرلس او کلیئر یی دا سی ایس ایف واټر چکم دی دا جوړیږي په کوم ځای کې په دی وینټیکل کې اوس دا سنټرل نرو سیستم چکم دی ایکسټرنل سر که بهرنی سرفیس زمونږ د هډ یا دغه لګي نو دا دغه شان موږ و چې دا یو کوشن دی یو دغه سپورټ ورکي خدا په کوم ځای کې اصل کې بات کی دا دغه په کوم ځای کې دا په سب ایرکینایټ سپیس کې دا ټوټل والیوم اف سی ایس ایف از دا 80 ټو 150 ایم ایل از ان ایډل اوس دا سی ایس ایف ټوټل سومره وی د انسان په باډه کې دا ایډل د یو بالغ کس نو دا 80 ایم ایل نو واخلو دا 150 ایم ایل پر د دې سوي د دې اغوالیون وي بل سیریبرو سپاینل فلوئید چې کوم دی په دې کې سم موجود وي ګلوکوز موجود وي پکې برین لا ګلوکوز چې کوم دی هغه په کار دي چې انرژي ورته پرووایډ کی بل په دې کې یو خاص اماونت پروټین موجود وي لیکټریک اسید وي پکې یوریا وي کیټاین کم چې زمون سره پازیټیو چارو علاوه هغه ته موږ سو وایو هغه ته موږ کیټاین وایو نو په دې کې زمون سره سوډیم هم موجود وي پوتاشیم هم وي کیلشیم میګنیشیم دا پکې زمون سره موجود وي اینڈ ان9 او نیگیټیو چارج والا په دې کې
سوی پاگی کی کلورائیڈز تے او زمین سرا ہائیڈرونیم کاربونیٹ چکم دی دا پکی سوی موجود بی ایڈ آلسو کانٹین ڈبلیو بی سی او پدی برین کم سی ایسی فلویڈ چکم دی پدی کی بل سا موجود بی ڈبلیو بی سی کم چو ورطا مونگا وائیڈ بلڈ سل وائی آغا پدی کی موجود بی اس فارمیشن دا سی ایسی پروڈیوزز بائی دا کورائیڈ پلیکسیس اوس دغه شانی یو لیرز دی یو ایریا د زمون سره په برین دا کې چې په هغه کې د دې څه کېږي د دې هغه فارمیشن کېږي هغه ته مونږ څه ویلی شو هغه ته مونږ کورایډ پلیکسز ویو کورایډ اصل کې زمون سره یو میمبراین لیک په شان ته کې وی نیټورک اپ کې پیلری اوس په دغه کې نیټورک اپ کې پیلری چې کم دی هغه څه دی رایوځي شوی دی نو دغه کې پیلری چې دا د دې کار سره کې مونږ سیمپل وایو د دې کې پیلری کار دا دی چې په دغه کې یو قسمه د اکسیجن او د کاربن ډای اکسایډ چې کم دی هغه څه کېږي هغه ایکسچینجز کېږي داسې هیر لایک سټرکچر یا کیپیلری نو پاره کی زمون سره دا ایکسچینجز کی گیندوال اف دی وینټیکل دا بلډ کیپیلری ا کور بای اپینډایمل سیل دا ایم سی کیوز کی تاسو تراتلی شي چې پدې کې به زمون سره کم قسمه غسیل دغه چې دغه موجود وي نو اپینډایمل سیل چې کم دغه سپیشلی په کمزه کې موجود وي هغه پدې سیریبرو سپاینل فلوئیډز کې موجود وي تاسو به دا موږ مخ کې په گینګلیان دغه ډیسکس کړیو مایکروګلیا اسټیوسایټ سیل نو پدې کې اپینډایمل سیل موجود وي په سی ایس ایف کې دا بلډ پلازما بای فلټریشن اند سیکریشن د دې کار سره دی د اپینډایمل سیل دغه فلټریشن کول د سی ایس ایف او دغه سیکریټ کول او سرکولیشن اف سی ایس ایف څنګه کی نو د سی ایس ایف فارمیټ از ان د کورایډ پلیکس ایچ لیټرل وینټیکل او دغه شانی سی ایس ایف مونږ سره په کوم دغه کې د کورایډ پلیکس مونږ و چې ممبرین دی پاره کې دا جوړیږي ایچ اف لیټرل وینټیکل دا په دی وینټیکل کې سي لیټرلی مطلب دا دی چې سایډ طرف ته داوي فلو انټو د ثرد وینټیکل ثرو د ټو نیروز او اوال اوپننګ په دغه کې زموږ سره سدي دا کم ثرد وینټیکل چې راځي وینټیکل اصل کې زموږ سره په دې کې داسې فور وینټیکل وي ټیک شو کومګه داسې سټرکچر دا کو دا موږ سره فور وینټیکل لي نو په دې کې د نن لیټل لیټل مطلب دا دی چې کم دا سایډ شو دا موږ واخلو په دې کې اصل کې زموږ سره دا کم دا چې دا جوړیږي څه شي سی ایس ایف د دې اوپننګ بیس ته شوې ده انټرا وینټیکولر فورامینیا نو دا ته موږ سوې لې شو دا لیټل کم دا چې راځي انټرا وینټیکولر فورامینیا ورته ویل شي ټیک شو مور سی ایس ایف از ایډډ بای د کورایډ پلیکس زیات تر سی ایس ایف په کمز کېټ کې کورایډ پلیکسس کې موږ وځي د لیټرلی اکم میمبرین دغه راځي زموږ سره روټ اف د ثرد وینټیکل د فلوئید دین فلو انټو د سیریبرل ایډیکوډکټ واز دا دغه کم دی دا زموږ سره کم دغه ته فلو کوي نو دغه زموږ سره سیریبرل چې کم لیر زغه دی هغه ته د فلو کوي ویچ پاسز ثرو د میډ بی برین انټو د فور دا به د میډ بی برین چرته زی فور کم وینټیکل چې کم دی میډ برین نه الته کې فور هغه وینټیکل ته زی و وینټیکل موږ وځي ټول شو دی فور دی خالی حالو سپیس دی هغه ته موږ وینټیکل ویو د کورایډ پلیکسس اف د فورث وینټیکل ایڈ مور فلوئید جوس کله دغه تکي دغه تلار شي زمو سره چرته دا فلوئیدز لار شي دا کم فورث وینټیکل چې دی هغه ته چې کله دا فلوئیدز لار شي نو حالت کې دا فلوئید چې کم نو دي سره نور هم ایډ شي سی ایس ایف انټر د سب ایریکنایټ سپیس د دینه بعد دا به چرته ورزي سب ایریکنایټ سپیس ته ورزي ثرو د 3 اوپننګ 1 میډین اپارچر اینڈ ٹو لیٹرل اپارچر پدې کې یو زمون سره سده میډیل اپارچر دی او دوه زمون سره سده هغه لیټرل دی ان د روف اف د فورث وینټیکل دا زمون سره سکم دغه تر راځي فورث اف روف وینټیکل چې پاره کې راځي د سی ایف سیف دین سرکولیټ د سنټرل کینالز اف د سپینل کارډز اینڈ د سب ایریکنایټ سپیس اراوند د سرفیس اف د برین اوس دا شان دا مومنټ کم دی هغه کم طرف ته کې د سرفیس کم برین چې کم دی هغه طرف ته د خپل مومنټ کې ری ابزاربشن اف سی ایس ایف د سی ایس ایف ری ابزاربشن چې کم دی دا چرته کې نو سی ایس ایف از گریجولی ری ابزار انٹو دا بلڈ دا سی ایس ایف چکم دی دا پا قلار بی چرت ری ابزار کی گی بلڈ سر میلاوی گی ترو دا ایرکناڈ ویلے ویلے چکم دی اصل کی ہیر لائک سٹرکچر وی دی دا اصل کی ابزار شن کی سکی دا ابزار شن کی فنگر لائک ایکسٹنشن دا غشان فنگر لائک جس لائک کتا سو منگا واخلو دا غلی دلی وی تولیا ور تا منگا وی وی اٹاول نو دا دا غی چکم دا ہیر لائک سٹرکچر دا غرازی جس لائک نو دا غی تا چکم دا غزم سر پدی کسی کی گی ابزار شن کی گی اغا پدی کی لگیدلی وی نو ایریکنایڈز دا پراجیک انٹو دا ڈیورل سائنسز اسپیشلی ان سپیریئر سیگیٹال سائنسز اینڈ فائنلی انٹو دا وینس اوس دا شانی تاسو و یو ویلی چې موږ سره کورونل دا دی زمون سره بل سیگیٹل ل بل فرنٹل سائنسز دی مین چې کوم دی هغه فور پیر اف سائنسز موجود دی او سیگیٹل چې کوم دی زمون سره هغه چې کوم ڈویژن موږ د کورایټ او لیفټ سائیډ چې کوم دا غرض زمون سره راځي سائنسز
نو وس دغه سیګیټل ساينسز چې کوم دي دغه نه به چرته ورزي وینس بلډ ته ورزي نارملی سینس سی اس اف از ری ابزار د ریپیډلی از اټ فارمټ چې څومره زردا جوړی هغه عمر زردا سه کیږي د ابزار کیږي د ریټ اف 20 ایم ایل پر هاور اوس که مونږ نارملی وګورو تاسو ته ایم سی کیوز کې راتلی شي چې سی اس اف چې کوم دي دا ابزار کیږي مطلب هاور لی څومره نو 20 ایم ایل چې دا پر هاور دا سه کیږي دا ابزار کیږي اوس تاسو په دې سټرکچر دغه کې کتلی شئ دا یو ورکړل زموږ سره څه دی لیټرل وینټیکل کورایډ پلیکسس سی ایس ایف د دې نه بعد به دا چرته ورځي دا به ورځي لیټرل وینټیکل ته لیټرل وینټیکل ته چې راشي هغې نه به ورځي ترو انټر وینټیکولر فورامین فورامین ته به ورځي د هغې نه بعد بل زموږ سره څه دی دلته کې تړ وینټیکل دی کورایډ پلیکسس د هغې چې کوم دغه دی هغه به هم دی تړ دغه ته راځي د هغې نه به چرته ورځي ترو سریبر ایډوکیټس دغه ته به ورځي دغه کم فور مین ساینسز چې کوم دي سر ریکنایټ سپیس او دغه شانی لاست ون چې کوم دی ریکنایټ ویلای ډیورل وایناسز او به دغه شانی هارت او لنګز او دې ته وسه کیږي دا دغه به ورځي زموږ سره سی ایس ایف فلوئیډز اوس په دې سټرکچر کې اوپتا سو کاته شه دا ورکړی دی چې زموږ سره څه دی سپیریر سیګیټل ساینس سپیریر مونږ اباوت ویلې شو مطلب چې لپاس راځي دلته کې زموږ سره دوه پیرایټل بوند یو زموږ سره لیفت ساید دی او بل سره دی رائټ ساید نو رائټ او لیفت چې کله دا چې هغه ته مونږ سو سیګیټل ورته مونږ وایو دا زموږ سره څه دی کورایډ پلیکسس دی بل دا زموږ سره سیریبرم کور وي دا پیامیټر دا سیریبرم دی او دا پیامیټر کوم هغه لیر چې دی د انسان د باډي او کبرین دغه مونږ واخلو سپینل کارډ د دې سپورټ د پر الله پاک پدې کې دا دغه هم پیدا کړی دي سی ایس ای فلوئیډز دا پروټیکشن شي د برین سټډی میچ کې دوه نه د انجری ټراما نه د دین علاوه د سی ایس ایف نه بل دا 3 لیئرز دي د دې موږ دا کړو چې مطلب دا څه دی مننجس دی د دې 3 دغه جوړ دی پیامیټر دی ډیورامیټر دی ریکینایډز دی بل کارپس کولوسم دی دا دغه هم تاسو پته شي دا ډایګرام په خپل تھرد وینټیکلر دی چې تھرد وینټیکل کم راځي فرست وینټیکل کم راځي کم ځکه چې دا سی ایس ایف څخه کې جوړیږي نو دا ډایګرام تاسو په خپل کتلی شئ موس فنکشن اف سی ایس ایف د سی ایس ایف کار څه دی میکانیکل پروټیکشن سی ایس ایف نرز از د شاک ابزاربینګ میډیم دیٹ پروټیکټ د برین ان سپینل کارډز فار میکانیکل انجری اوس میکانیکل پروټیکشن د دې کار دادې د زی سی ایس ایف شاک ابزاربینګ مطلب د شاک ابزاربینګ کار د دسې کوي مونږ وې جس لایک چې دا یو پیلو یا دا کوشن سپورټ ورکې پیلو اصل کې مونږ بالښت وایلې شو که چېرته داسې ټراما راځي د یو کس هیډ ولګي نو د دغه انجری بچ کېدلو نه په دې کې دا فلوئیډ داسې موجود دي چې هغه په دې سره موومنټ کوي نو د دغه موومنټ سره مطلب د دې برین او سپینل کارډ چې کوم دي د هغه پروټیکشن چې دا نرس وغیرہ د ډیمیج کېدو نه څخه بچ کوي دا یو میکانیکل پروټیکشن کار هم کوي سی ایس ایف د فلوئیډز آلسو وای اس کیپ د فلوئیډ د برین ان کرینیل کیویټی اوس دغه شان کرینیل کیویټی به تاسو ویلې چې په دې کې زموږ سره انټیریئر فرنټر بون نازي پوسټیریئر سیګیټل دی سپیریئر زموږ سره ټو رائټل دی انفیریئر زموږ سره څه دی دغه بونز وغیرہ به تاسو ډیسکس کړئ په دغه کرینیل کیویټی له یو قسمه سپورټ د غور کړل بل د کیمیکل پروټیکشن هم کار دی آلسو پرووایډ د اپټیمل کیمیکل انوایرنمنت اکوریټ نیورل سیګنالینګ اوس دی کی دلته کی سدي یو قسمه کیمیکل پروټیکشن کار دی دا دی اپټیمل کیمیکل انوایرنمنت یو کیمیکل انوایرنمنت چې دا غدي پرووایډ کړی دی په دغه یو قسمه آیانیک کمپوزیشن شوی دی د ایلیمنٹس وغیرہ پاره کی سوډیم دی پوتاشیم دی نو هغه چې د یو خاص اماونت کې چې د دې کې موجود وي هغه په هغه خاص مقدار کې څه کې هغه سیګنل چې کوم دی هغه ترانسفر کوي دغه یو پارټس نه بل پارټس ته ویدین د برین ان د سیریسلی ډیسټرب د پروډکشن اف د اکشن پوتاشیم دا چې کوم دی خپل کار چې کوم دی هغه په خپل کې اکشن پوتاشیم سوډیم سه واکېدل پوتاشیم دا شین فاسفیټ د دې یو خاص اماونت دی دا غي سره یو قسم پروټیکشن کېږي په دغه کې مطلب د هایډروجن آیون من کا واخلو که چرته زیاتی کې سیوریټي یا بیسیک دغه راځي نو هغه غنار بل ساتي دا سی ایس ایف یو قسم په دې کې هم رول ادا کوي بل circulation CSF keep flowing through the and around the CNS ultimately absorbing into the bloodstream was the question the CSF chikam di da sakegi دا ابزار کیږي خوري ابزار دا څنګه د حقیقت کم ځنه د حقیقت د بلډ سټریم نه دایم سکیز هم ځانته یاد ساتي اټ الو د ایکسچینجز اف د نیوټری ان د ویس پروډکټ د بلډز ان د نروس ټیشو اوس دا چې کوم د ایکسچینجز هم پدې کې کی مونږ وچ کیپلری پکې لګیدلې مطلب د څه دغه کوي کم چې زمون سره کاربن ډای اکسایډ دی اکسیجن دغه نو پاغه پدې کې کیپلری کې ایکسچینجز دغه کیږي او به دغه کم دغه چې د بلډز یا نروس ټیشو هغه ته داسې کې ټرانسفر کوي بل زمون سره څه دی ریفلیکس آرک ورته مونږ وایو یا ریفلیکس سیکشن ورته وایو نو ریفلیکس آرک اصل کسی شه دی ریپیډ او پریڈیکټیبل ان انوالنتری ریسپانس ټو سټیمولای
اوس ریفلیکس آر فلمونږ دې ته ویلی شو چې د یو کس چې کوم دی دا به صحیح ریپیټ ډېر زر به کېږي. پرډکټیبل مطلب دا پیشنټ ګوي مطلب چانس دا کېدای شي ان والنټري ریسپانس دی. نو دا ریفلیکس سیکشن مونږ دې ته دا څوک کنټرول کوي؟ تاسو د سیم سی کیوز کې راتلی شي دا سپیشلی سپینل کارډ چې کوم دی هغه کنټرول کوي. نو اوس فار ایگزامپل د یو کس دی په لارې روان دی په خپه کې میخ لاړو میخ سره خپه ولګي دا ده به ویدین سیکنډ د خپله خپه څه کړي رانیولي او دخ کوي. نو دا ریسپانس چې کوم دی دا څوک کنټرول کوي؟ دا سپینل کارډ. یا فار ایگزامپل د یو کس داسې دغه دی اور ته ناست دی نو د انګیټۍ سره یې لاس ولګېدو یا دغه شو د ویدین سیکنډ د خپل هینډ څه کړی بیک کړی نو دغه ویدین سیکنډ چې کوم دغه کنټرول کېږي دا اصل کې سپینل کارډ کنټرول کوي. دا ریفلیکس سیکشن دا به صحیح ان والنټري وایي مطلب دا به ستا په کنټرول کې که ولګي تا به ویدین سیکنډ دغه کړی. نو دا ریپیډ دی ان والنټري ریسپانس دی ام سی کیوز کې راتللی شي سټیمولا. سټیمولس مونږ اصل کې دې ته ویلی شو چینج ان د انوایرمنټ برنګ چینج ان ټو د ارګنیزم. کله چې په ماحول کې څه بدلون راشي هغه د انسان په باډي کې څه چینجز وغیرہ ولې دي تم غس کې ملوسي دا غس کې ملوسي کله استاد چې دا هین وغیرہ دا غس دغه راغي او وی دین سیکنډ چې کوم دا کنټرول شو دي تم غس وی دي تم غ ریفلیکس آر کې ریفلیکس اکشن ورته وای. ریفلیکس آر ډایریکټ روټ فرام سنسری نیورون دا څه کې ډایریکټ د خبر شکم د سنسری نیورون کې ری کړي چرته وړي انټر نیورون. انټر نیورون تم غ سیسټیو نیورون هم ویلې شو او انټر نیورون دا خاص په سپینل کارډ کې دا ریفلیکس آر کې دغه چې دغه کې هغه ډایریکټ ریسپانس واپس دی دغه لور کړي افیکټ چکم دي زمون سره یا ورته مونږه مسل ګرند دغه ویل شو دین سیکر مونږ خپل لاس دغه کړي. نو زه تاسو کته شي سټیمولس ات د ډیسټل ان اف د نیورون. اوس دلته کې زمون سره پدې کې څه لګیدلې دي هغه ریسپټر چکم دي هغه لګیدلې. اوس دا سکین دي زمون سره فار ایگزامپل ستا سکین چې کوم دی په دې کې هم دی هغه یو نیل دغه میخ ور کړی دی دا د سکین سره ولګېده. دا ریسپانس چې کوم دی سینسری نیوران په دې سټرکچر کې دا چرته کې ریکو دا رول سپینل کارډ تا سپینل کارډ کې چې کوم دلته کې زمون سره انټر نیوران ورته موږ وایو انټیګریټری سنټر. دا سپینل کارډ به ډایرکټ موټر دغه ته خبر ورکړي چې څه بس کوه دا لاس دی دغه میخ نه څه سیټ ټکه دا سکین. نو وی دین سیکر شي دا دغه کنټرول شي ته موږ څه وایو دې ته موږ ویلای شو ریفلیکس سیکشن یا ریفلیکس آر. دا سکین شو یو پروسس دا دا بڑا ریک چرتر دی دی سپینل کارڈ تا برا دی سپینل کارڈ لا انٹیگریٹیو نیورون دا ریک واسل خبر اور کی چھ سیبا سو کدا لاس چکم دی دا دی سائیڈ ٹکا. نو اس پدی کی دا بل ایگزامپل دے ریفلیکس آرک دی ور کڑے دے پدی کی چھ فار ایگزامپل دے یو کس چکم دے سینسری ریسپٹر سٹریچ ریسپٹر ان دا کوادریسپ مسل. کوادریسپ مسل دی دخکڑی دی اگے یو کس ول لگی دو دا نیڈل سرم د دغه نه افرنت سنسری نیورون چې کوم دی هغه د سپینل کارډ ته کیری کړو. سپینل کارډ کې چې دلته کې هغه پروسس دغه پیو شو هغه به واپس دی افرنت دغه ته ورکو. نو دین سیکنډ دغه چې کوم دی هغه کیږي. اوس ټایپ اف ریفلیکس از اند ریګولیشن. اوس زموږ سره د ریفلیکس از کم ټایپ دی او دا څنګه ریګولیټ کیږي؟ نو پدې کې زموږ سره دی یو اټونامیک ریفلیکس از دی بل سوماتیک ریفلیکس از دی. اټونامیک ریفلیکس چې کوم دی دا زموږ په کنټرول کې نه وي. سموث مسل ریګولیشن کوم زموږ سموث مسل واخلو چې کوم انوالنټری دی. هارت شو او هارت اینڈ بلڈ پریشر ریگولیشن دا هم زمون په کنټرول کې نه دي بل زمون سره ریگولیشن اف دا گلاندز مطلب دا گلاند سیکریټ کول د دې هغه سپیسیفک ټایم کې چې دا مطلب دا ریفلیکس سیستم دی هغه دا هیومن اکټیویټ کیږي. بل ډایجسټیو سیستم ریگولیشن دی نو دا هم زمون په دغه سوماتیک ریفلیکس زمون سره په کم دا کې کم زمون په کنټرول کې دي. هغه زمون د سړي سکلیټل مسل چې کم دي دا سړي والنټری دي او دا زمون په کنټرول کې دي. اوس مننجز دلته کې ایکسپلین کړی چې مننجز ستا ویل شي دا برین سپینل کارڈ آر کمپلیٹلی سراؤنڈیڈ بائی تھری لیئر آف ٹیشو چې کم لیئر زمون سره مطلب فرتر تھری لیئر نه جوړل یو کور دی چې هغه کور کړی دي زمون سره سپیشلی صحیح کور کړی دي چې موږ واخلو دا سپینل کارڈ شو او برین شو. نو دغه چې زمون سره کور کړی دي دې ته موږ سو ویلی شو دې ته موږ ویلی شو مننجز. په دې کې زمون سره لاول لیئر چې کم دی هغه زمون سره سره ډیورا میټر دی او ډیورا میټر چې کم دی نو دا زمون سره سره ډبل لیئر دی ایکسټرنل کورینګ د دې څنګه شوی دی پیریاسټیم اٹیچډ سرفیس سب دسکر پیریاسٹم اصل کی زمون سره د بون چکم اوټر میمبرین وی هغه تمغا پیریاسٹم ویلې شو ټیک شو. نو دا پیریاسٹم چکم دی د دین اوټر پدی منی کم میمبرین دی زمون سره نو تاسو تم سکیوز کی راتلې شي هغه زمون سره ډیورا میټر دی پدی کې او پیریاسٹم راځي بل مینین جن نه راځي. نو پیریاسٹم چکم دی اوټر هغه د بون لیر دی ټیک شو دا د ډبل لیر نه جوړل. ا مینین جن لیر چکم دی اوټر کورینګ اف د برین. اوس د برین نه چکم اوټر کورینګ د غشوی دی زمون سره هغه تمغه سویل شو هغه تمغه مینین جن لیر ویل شو
بل پکی زمون سره ست ایرکینایډ میټر دے مزا میډل لیئر دے تاسو ته فکر راتلی شي ټیک شو چې میډل لیئر اوټر کم یو دے نو هغه زمون سره دغه دے زمون سره ډیورا میټر دے او میډل کم یو دے ایرکینایډز دے سی ایس ای پریزنٹ ان دی سپیس بیلو دی ایرکینایډز میټر او سی ایس ای چې کم دی دا په کم ځای کې موجود وي نو ایرکینایډ میټر چې کم دی پدې کې زمون سره دا موجود وي ټیک شو پی ا میټر به دې خبره کوي چې دا زمون سره سره ټولو نه انټرنل لیئر دے زمون سره ایڈهیر دی سرفیس اف برین دې سره کړي دا کم برین دغه چې کم دی دا دغه پرې د دغه ایریا کم بونز یا د سکل دغه دی هغه پرې انخولې و ان نخولې ای زمون وته انخته ویلې شو ټیک شو نو دغه ته ایډهیر وای نو پی ا میټر ان ریکوایرډ میټر ار کلکټیولی کال لیپټو مینینجس دغه کم لیر چې کور کړی دی ته موږ سو وایلی شو دی ته موږ پی ا میټر یا ریکوایرډ میټر او دی دواړو ته په شریکه پی ا میټر ته ریکوایرډ میټر ته لیپټو مینینجس ورته ویلی شي ام سی کیوز کې درته راتلی شي چې لیپټو مینینجس څه ته یادات سي دغه ور کړی چې دی ته موږ پی ا میټر او ریکوایرډ میټر ته موږ لیپټو مینینجس ویو دغه شان نور ام سی کیوز درته د دې نه جوړولای شي نو اوس راځو د موږ سره کرینیلر څه ته زمون سره بل دغه د چاغه ته مونږ سو وایو کرینیل لرز ورته وایو کرینیل لرز ام سی کیوز کې د خطرات له شیدات په تعداد کې سمره دي نو د 12 پیر اف د کرینیل لرز ار آلسو نیم بیکاز دی پاس ثرو د وایرس فورامینیا اف د کرینیم وز دلی په مختلف دغه بیس منی نیم ور کړی دي نو دا زمون سره سد 12 پیر اف کرینیل لرز دی فورامینیا کرینیم نه داسې دي دا وتی دي نو په دغه بیس دی لس کړی دي اغه نیم زی ور کړی دي لنک د 31 پیرز اف د سپاینل لرز دا ایم سی کیو کې راتلی شي چې سپاینل لرزونه دي 31 پیر دي 31 پیر نه مطلب د دې څه دي 62 چکم دي اغه سپاینل لرز دي او 24 چکم دي اغه زمون سره سد کرینیل لرز دي پیر اصل کې جوړی ته ویل شي کوم جوړه کې مونږ واخلی او 12 دي بل څه دي 31 دي دی دا پارٹ اف پینس واز دا 31 سپاینل نرو چکم دی دا پیریفرل نرو سسٹم پارٹ دے او کم کرینیل نرو چکم دی از ڈیزائن دا بوث اف نمبرز رومن نومیرل فار فرام 1 ٹو 12 سو اس دی مطلب دا دے کمنگ پ نمبر دا کی واخلو کرینیل نرو چکم دی اغه دا 1 نو واخلو زمون سره سپری دا 12 پوری دی اینڈ دا نیمز دا نمبر از انڈیکیٹڈ دا آرڈر فرام دا انٹیریئر پوسٹیریئر واز دا شانی دا دی اغه ترتیب چکم دی اغه منتدا شو کی مطلب دا کم کې د نرس د دې آرډر شو دغه انټیریئر دی د پوسټیریئر دی انټیریئر موږ مخ کی طرف ته وایلی شو او پوسټیریئر شا طرف ته وایلی شو نو وچ د نرس ارایز فرام د برین او دا نرس چې کوم دی په برین کې د کم ایریا نه ارایز شي وی دی د نیم ډیزاینټډ د نرس ډیسټریبیوشن اف د فنکشن کرینیل نرس ایمرج فرام د نوز وس دغه شانی کرینیل نرس کوم د نوز نو دښې وی دی په کې زموږ سره نر نمبر 1 ازي موږ ورته سوای الفلیکټینر ورته اند د آیس کرینیل نمبر 2 چې کوم دی غزم سره سره اپټیک دی دیس ټو پیر اف نیورونز ار د سنسری اوس دا ټو نیورون چې کوم دی د زموږ سره د سنسیشن د پار ریسپانسیبل دی فار ایگزامپل یو کس چې دا یو ایریا کې وراړ دی الته کې سمیل لې نو دا سمیل د پار کم نرس ریسپانسیبل دی دی د پار زموږ سره نرس نمبر 1 چې کوم دی هغه ریسپانسیبل دی سمیل د پار دغه شانی ویجن یو کس یو ایریا ته ګوري دغه لیدلو د پارا ویجن د پارا زمون سره نرز نمبر 2 کم اپټیک نرز چې دغه دی د پارا ریسپانسیبل دی بل زمون سره دیو خبره کوي فاس پکې زمون سره څه دی الفلیکټی نرز دی نو الفلیکټی لر کمپوزیشن چې کم دی داسې کې د دې سنسیشن کار دی دغه سمیل د پارا زمون سره کم نر ریسپانسیبل لیم سی کیوز کې درته راتلی شي نو د الفلیکټی نرز د سمیل د پارا اریجن د دې کم ځای نشوي دی الفلیکټی میکیوز ان د نیزل کیویټی دا کم نوز چې راځي په دې کې زمون سره داسې دی د الفلیکټی بلز دی په دې ډایګرام کې تاسو کتئ شي د دغه کې نظام سره داسې شوی دی دا کم دغه نر شي دی الفلیکټی نرز د دې نه وتل سمیل د پارا ریسپانسیبل ریسپانسیبل دی ٹرمینیشن اف الفیکٹی بلز بینیت دا فرنٹل لوب اف دا برینز دا غشانی فرنٹل اصل کی منگا مخ کی طرف تاویلے شو نو دا غیت ترازی ٹرمینیشن الفیکٹی نر بینیت دا فرنٹل لوب اف دا برین اوز دا پا کم دا غمانی ختم شوی دی چکم فرنٹل لوب زمون سر دا برین نازی اغی منی دا دی ٹرمینیشن شوی دی بیسی کنواز زمون سر سد اپٹیک نرز دی نو اپٹیک نرز چکم دی دا غی کمپوزیشن دا دی کار سد نو دا هم سنسری مطلب اغا ویجن دا غدا پارا ریسپانسیبل لی پانچن سد ویجن منگا ستاویلے شو کتلو ته ویل شو یو شیز مونږ ګورو دا چې دا ریټینا دا آی چې کم لیرز دي کم چې مونږ ته ایم ایچ او کوي چې هغه مطلب نو مان دي فرمان دي یا دا غشانی کې مونږ یو بل ای ته ګورو مونږ چې دا پلانې زای دي دا سواد دي دا پېښور دي نو دا غشانی د دې ایریا کم دا چې دا غبي هغه سپیسیفیک نیم دا غبي ته ویژن دا چې دا فی دا نرز دي دا کیریکې برین سپیسیفیک پارت او ته به الته کې څه کوي د دې ائیډنټیفیکیشن کا دا غي ټرمینیشن په کم ځای شوی دی دا پوسټیډ دا چې کم دي زمون سره اب اپ ٹیک
سپینرز دے دتلے برینز دا پارٹس آل تے کی زمون سر ٹرمینیشن پتے لے مسمنی شوی دے تھرڈ نمبر چکم دے غزم سر سر اکلوموٹر نرز دے اس دا ہم پ آئی کی موجود دے ددی دا غس دے میکس بوٹ و اس دا چکم دا دو چکم زمون سر دا یو زمون سر الفلیک ٹیشو او بل اپٹیک چلی دوڑو سینسیشن کارو مطلب یو بتا تے اسمیل پتہ لگا ول چ دا دی اسمیل دے اڑ او دا پتہ ویر تے لگا ول سیکنڈ ون چکم اگے دے ویجن چ مطلب دا سیز بے در سینس کو چ دا فرمان دے نو مان دے یا دا شان مختلف دا بے در تک اس دا کلومیٹری دا کار سے دے اس دے کار میکس دے مطلب دا دی سینسری فنکشن ہم دا کی ا موٹر ہم دواڑا کی ندی تمنگ سے ویلے شو میکس ورتا ویلے شو ٹھیک اس دے کار سے دے دی اکلو موٹر دا آئی موومنٹ کول دا آئی موومنٹ سائیڈ وغیرہ دا سو کی دا اکلو موٹر نرز نمبر 3 کی اوپننگ آئی لیڈز او آئی لیڈ کو کولاول کنسٹرکشن دا پیپل پیپل دستر کی بندول شو فوکسنگ یو ایریا چ کم دا فوکس کول او پروپریو سیپشن اس دا کم دا اوریجن دا جگہ شو میڈ برین چ کم دا مصر راضی اگے تے دا شو ویلے اس دا دی ٹرمینیشن کم جو ہے سومیٹک فائبر لیڈز ٹو لیویٹر پلپیبری سوپریریس نو اس دغه کی زمون سره دا دغه چې کم دی د دې کار کم دی سومیټیک یو قسم فایبر دغه دی هغه زمون سره دغه شوی دی ست تلی دی د پلپیبری سوپریریس د زمون سره دغه یو پارټس دی سوپیریر میډل انفیریر ریکټس اوس دغه شانی د دې دغه چرته دغه کړ دی زمون سره د آی چې کم پارټس دی دغه مومنٹ کول سوپیریر موږ بار طرف ته ویلې شو میډیل مز ته ویلې شو انفیریر نو په دغه بیس دا غور کړ دی ریکټس شو او انفیریر اوبلیک مسل اوس دغه شانی په دې کې موږ سره سره زیبل اوبلیک مسل لازم پیرا سمپیتیٹیف فائبر انٹر دا آئی بال ان کنسٹرکٹ دا آئیریس ان سیلری مسل اوس پدی کی پیرا سمپیتیٹیک دا غچ کلا ایکٹیویٹ کی گی یا دا غشان لیکرایمیشن منگا ویلے شو دا لیکرایمل پلان چکم دی اغد دی ٹیئر سیکریشن کئی نو دا ٹیئر سیکریشن کول دا کنسٹرکٹ کول لگا کول دا کم نرس کار دی دا غی مومنٹ کول دا اکلوموٹر نرز نمبر 3 کار دی نوستا سکتے شے دا زمون سر کم نرز دے دا زمون سر اکلوموٹر نرز نمبر 3 دے سپیریر برانچ ہم تا سکتے شے دا سپیریر برانچ دا انفیریر دے زمون سر دینا علاوہ سیلری گینگلیان چکم سپورٹنگ لگا دی پاکی زمون سر بلا سپیریر اربیٹال فیشر جنو دا ہم تا سکتے شے بل نرز نمبر 4 چکم دے آگی تا مونگا سوالے شو ٹروکیلیر نرز نو ٹروکیلیا اصل کی پولی سٹرکچر تے ویلے شی ددی وس کار سدے دا مطلب میکس فنکشن کی موٹر او سینسری دوڑا کی دا آئی مومنٹ کی دا اپروپریوسیپشن کی دا آئی مومنٹ ہا بل نرز ہوم کو زمو سرا تھرڈ نمبر چ کمو اکلو موٹر نو زمو سرا میڈ برین چ کم دے دا داغی نا اوریجینیٹ شوی دا قبل ہوم دا میڈ نو دا ایریا وتا زان تے ایم سی کیوز پتہ وری ات ساتے بل سپیریئر اوبلیک مسل دا ہم دے رول دا رکھتے وس ٹریجیمینل نرز وس ٹریجیمینل نرز تے ویلے شی دا 5 نمبر نر تے زم سرا ٹرپل فار دا 3 برانچز دا دی 3 برانچز کم دی افر دا 3 برانچز تے واچ ودی دا لارجسٹ اف دا کرینیل نرز کنسسٹ اف دا 3 ڈویژن وس فار تر دی کی دا نر چھ کم دی دا ٹریجیمینل فار تر 3 تے دخش ودی یو مون سرا وی 1 دے پر کی اغا تل میک دا کی وی 2 چھ کم دا میکسیلری او وی 3 چھ کم دا اس دے منڈے بل اب تل میک ڈویژن بچ من گرا واخ دی کار سے سینسری لگا دے دی فنکشن سے دی دا اپر آئی لیڈز دا ٹرائجیمینل نرز کم دے پدی کی وی وان ٹھیک چھو ٹرائجیمینل نرز نمبر 1 دا پ اپر آئی لیڈز آئی بال شو لیکرمر گرینڈ شو یا اپر نیزل کی ویٹی یا دا غشن نایز دا شو فور ہیڈ پدی منی زمون سر کم نرز موجود تے نو دا زمون سرا ٹرائجیمینل نرز نمبر 1 بس دی اوریجن کم دا تا شوی دے دا پ فیس دا منی زمون سر راجی سپیریئر ریجن شو دا آئی بال شو لیکرمر گرینڈ شو سپیریئر دا شو بل دا دی ٹرمینیشن دا ختم شو شو من برانچ کم پارٹس تا دی ته موږ سوال پون پاغي منی د دې غ ټرمینیشن دا شو دی افیکټ اف د ډیمیج اف پلانس سنسیشن مو د دې کار سره ډیمیج کی دا سه لاز اف سنسیشن کوم دغه د کیف کی کلینیکل ټیسټ دی دا پاره موږ سدا کو نو ټیسټ اف د کورینیل ریفلیکسز بلینکینگ دا ریسپانس آف لائٹ فار ایگزامپل یو کس تا لائٹ ونی سی اگر دا لائٹ سر کم آئی چی دا کلوز کئی نو دا زمون سر دا سر ریسپانس دے ٹرجیمینل نرز نمبر 5 پر نرز نمبر 5 کی بے زمون سر فاسٹ نمبر نرز بس پدی سٹرکچر کی ہم تاسو کتلے شی بل زمون سر میگزیلری ڈیویژن دے نو دا ٹرجیمینل نرز نمبر 2 پدا کی پات 3 برانچز دے اوس دا دی دا سر سینسری مطلب اگر سنسیشن چ کم دے اگر کی فنکشن دے دی سد انکلودنگ دا لوور فیس اف سنسیشن اوس دا لوور فیس چ کم سنسیشن دا کی گی سپیشلی زمون سر ا کتا سو تا پوس کی ٹرجیمینل نرز پکم ایریا دا اون موجود دے دا پ ہول فیس من دے می پدی کی پات 3 برانچز دی نو وی وان چ کم اپر ائی لیڈز او دا غلط کی زمون سر راضی او وی 2 چ کم دے اگر لوور فیس کم سنسیشن
سیشن چې دا غمو ته کوي نو اوریجن میډل ریجن اف د فیس نیزل میکیوزا میزلی ساينسز پلیټ اپر ټریټس گمز اینڈ فونز اوس دا زموږ سره په کم دغه مې یخ شوی دی اپر شګم ټریټ راځي یا دغه شانی او ساينسز شو میکزلری ساينسز نو دغه ته اوریجینیټ دی شوی دی اوس د دې کلینیکل ټیسټ دی د پاره چې ټیسټ اف سنس ټچ شو دغه شانی پینګ پرینګ شو هارت اینڈ کولډ ټچ دا زموږ سره په دې کې راځي was mandibular division the mandibular division zamung sara the trigeminus nerves number 5 chida third part de no the combination touch kin de function aga mix the mix matlab da de jida sensory car hum kai a motor car hum kai function the same sensation as v1 and v2 lower on the face mastication was the de car da de chida pa mastication ki help mastication asal ki mga chewing te vela shu matlab da food da yavi jamina bali jamit alawan badar ki o qisma رول ادا کی چوین دا چ میجرل مسل چ کم دزم سرا نو سینسری اوریجن انفیریئر ریجن اف دا فیس انٹیریئر ٹنگز بٹ ڈو ناٹ ٹیسٹ بٹ لوور ٹیت اینڈ گمز فلورز اف دا ماؤتھ سینسری ٹرمینیشن دا دی ٹرمینیشن ہم پون ز امن شوی دے افیکٹ ڈیمیج لاز اف سینسیشن امپائر دا چوین کلا چ دا لغڑی وی چین او ڈیمیج چین یو کا شکم دا غت بے سینسیشن نے کی چوین چ دا پراپر نش کولے کلینیکل ٹیسٹ اسسٹ دا موٹر فنکشن بائی پلپیٹنگ دا میجیٹر اینڈ ٹیمپورینیس مسل کله چې موږ کلینیکل ټیسټ کوو دا ٹرائیجیمینل نرز په دې کې سپیشلی ټریمنګ ګورو دا هغه چوینګ دا موږ ګورو چې دا چوینګ پراپر کولای شي نشي ټیسټ د موبیلیټی اف منډیبل اینڈ ټو اوپن د ماوث اگینست د ریزिस्टنس انور چې کوم دا غدي مطلب ده د ریزिस्टنس وغیرہ سره نارملټی دا خنیش بل زمون سره په دې کې د ابډسن نرز نمبر 6 ده نو اب مطلب سره اوی دی او ابډسن مطلب سره ټو لیډز ندی کمپوزیشن پریڈومینٹلی عام طور دے دے سکار دے دے موٹر فنکشن دے موٹر فنکشن آئی مومنٹس موٹر اوریجن انفیریئر پونز نے دخش ہوئے دے ٹرمینیشن اس کم طرف تے شو دے نو لیٹر لیکٹس مسل تا افیکٹ ایمیج انیبیلیٹی ٹو روٹیٹ دا آئی لیٹرلی مدی کی اگر کس کم ایبیلیٹی چ دا لیٹرلی اگا مومنٹس اگر نشی کولے بل زمن سر کلینیکل ٹیسٹ دے دا پارس کی ٹیسٹ مو آئی مومنٹ لیٹرلی ہن دا آئی مومنٹ کم دا لیٹرلی گورو دا تا سو کتے دا زمن سر سدے زمن سر لیٹرل ریکٹس مسل دی بدے دا زم سر پدی کی راضی بل زم سر پدی کی بل لغ سر راضی سپیریئر اوربیٹل فیشر او زاد اس کتے اس دے سپیریئر اوربیٹل فیشر دے ابڈسن نرز نمبر 6 دے زم سر بل زم سر فیشل نرز دے فیشل نرز زم سر کم نرز دے دی کمپوزیشن ہم میکس دے مطلب موٹر او سینسری دوڑا کار کے سینسری فنکشن سینس اف ٹیسٹ اس دی کار سر دے ٹیسٹ او ذائقے پتہ لگاول دا پٹنگز مری زم سر موجود وی فیشل نرز نمبر 7 ٹھیک شو بل دی ٹرمینیشن چې کوم دی هغه کوم دغه تشوي دی اوریجینی خو موږ وچې انټیریئر ټس ټیسټ بډز دغه دی سینسری ټرمینیشن اټلې مستقمن شوی دی موټر فنکشن دی چې فیشل ایکسپریشن د خندا شو یا دغه شان یا فیشل ایکسپریشن انګر شو یا اګریسیو موډ ولا هغه دغه مت شو کوي بل اټونامیک کنټرول اف ټیر ګلاندز بل دا ټیر مطلب د اوخو سیکریشن یا د ګلاند هغه هم کنټرول کوي نیزل پلاتاین ګلاند سب منډیبولر سب لینګوال سلیوري ګلاند اوس دا سب منډیبولر او سب لینګوال ګلاند چې کوم دی سلیوري سلایوا سیکریشن هغه هم دی فیشل نرز په کنټرول کې موټر اوریجن دا مومنٹ دغه د کم دغه نشو دی دغه د پونز نه دی ټیک شو افیک اف ډیمیج کې چرته دا ډیمیج شي نو اني ابیلیټی ټو کنټرول د فیشل مسل سیګینګ ډیس اورډر از ا سینس اف سویټ ټیسټ به یو کس ته چې کم دی مطلب هغه ته د خوګوالی د تریخوالی د دې پته ورنه لګی چې کله زموږ سره 7 نمبر نرز شي ډیمیج شي نو دا تاسو کته شه دا زموږ سره ستیا نرز دغه ورکړی دی 7 نمبر نرز بل زمون سره 8 نمبرز نرز دین دا موږ په نیکس لیکچر کې ډیسکس کوو د دې پرې دا کافی دی او دا چینل زموږه سبسکرایب کړئ لینک یې د نورو مرګلو سره شیر کړئ ټانک یو